السلام علیکم زه ناصر جمال پښتو ډیو کې ستاسو سره کلمه ما ناظرین دا کسان کونسلر چې کوم دی او کې بي کې کوم منتخب شوی دی د دې د حقوقو باره کې د دې چې کوم مسایل دي دا غي باره کې اوس دا الیکشن خوشي وی دی خدای چې دې د چا پشمیر کې ناراضي د دې مو سره تحصیل کونسلر تحصیل ممبر ماترا مو سره په دې پروګرام کې موجود دی زمون قابل عزت قابل احترام احسان الله صاحب حاضر سر ساسو ملاقات کوم راځي چې حاضر سره خبر وکړو السلام علیکم جی و علیکم سلام ناصر جمال صاحب څنګه یې شکر دی جی الحمدلله شکر دی احسان الله صاحب سو وای تاسو د دې چې کوم دا کسان کونسلران منتخب شوی دی او پښمیر کې د چانه راځي یره جی مونږ چې الیکشن شوې دی نو مونږ هم په دې تمه کې یو چې یاره نن به د مونږ ته میلو شي نن به میلو شي خو حالانکه مونږ په کوراندازی باندې په پېښور پبلک کې مونږ ته د کوراندازی باندې ماته د تحصیل ممبر میلو شو خو هم ما لا تر ننه پورې دا معلومات نشته چې د ده څه کارکردګي ده څه به کوي څه به نه کوي په خپل ترو باندې بس الحمدلله مونږ دا عالی ظلم شروع کړی دي زمونږ په دې علاقو کې د زمیندارو منډه تړه کو د کلي د بجلو د ګیس د پاره د هر یو جرګې شوي جګړه چوکه جرګې شوي تاڼۍ کوټې له منډه تړله دا مونږ ښه پوره وو او دغه حالانکه دا سیلابونه راغ زمونږ په علاقو کې دا فصلونه ټول خراب کړو ډېرې خراب کړو ما سو سو زل پټواری صاحب ته رنګو کو زمونږ پټواری انور علی دی هغه ته بیا لاړم ما هغه کاغذونه فیل برابر کو زمونږ کمې واګانې چې ډیمیج شوي وي کم سیلابونو کې فصلونه خراب شوي نو هغه ما چې کم دی فیل مې برابر کو یو میړو مل دا ډایرک بهینډ زو ڈی سی ته ڈی سی صاحب لاړم هغه ڈی سی صاحب دفتر ته لاړم کچرو ته هغه مې دغه کو خو هغې وی چې نه دا ستا کار نه دی او دا به ته پټواری به دا په خپله داخل کړي هغه بیا زه ای سی دفتر ته راغم د ای سی دفتر نه هغې هم راته دغه شانتې دغه وکړو بیا ما پټواری ته وویلې چې یار دا ستا زمینواري ده او دا زمینواري دا ما درته بیل بیل درخواست جمع کړې ده دا د غریبانانو دا د غریب غواګانې مړې شوې دي او دغه موږ نه تمې کوي سهار چې خامخا راشو کوڅه کې راته بدرې کسان ولاړې فوټي سټېټ یې نیولي یاره ممبر صاحب دا واله دا دغه دی زما غوا مړه ده زما پټې سیلاب وړې دي جوارې خراب کړي دي نور پرس یې خراب کړي دي نو حالانکه موږ انور علي صاحب لم ورکه ای سي صاحب لم ورم کو ای سي صاحب ته مو ویلې خو حالانکه هغې پې اس قسمه نه صوبۍ حکومت پسې غور وکړو نه پی زمونږ ای سی ڈی سی څه غور وکړو چې یاره زمونږ علاقې ته راشي او دا دغه وګوري صحیح دی جی ناظرین دا احسان الله صاحب چې دی زه خو پیژنم خو دا دی چې ساسو ورته دا یو خبره واضح کم دی چې دا کومه حل ځله یادی چې یاره دا مونږ د فلانکې فلانکې کار وکړو نو د دې تعلق چې دی هغه جمعیت علما اسلام سره دی جی یو آی سره او دی دا هغې په ترو باندې لګیا دی هغه خپلو کې چې څه د علاقې مسایل نو هغه حل کوي ښه جی تاسو چونکه نمائندګي کوئ د کسان کونسلران او جی بالکل الیکشن یې وشولې الیکشن یې وشولې دې تل سره سره اختیارات نه جی دا نه جی مونږ لا تر نه نه پوری د خپل هغه اختیارات اس دغه نه نیو خبردار چې یاره بس مونږ په خپل تر باندې بس نه منډي تړي وو په خپل دغه کم فیل چې راغلی په هغه کې تحصیل ممبر مزو نو ما هغه دغه جوړ کړی دی هغه خپل مهر او هغه باندې بس دا دستخط یې راشي نو خامخا بیا کولی زهره خبره ده نو اوس هغې مونږ نه تمې کوي د دي او د کارونو هم تمې کوي اوس زمونږ دغه ته که وګوري نو دغه ته جنازګاه ده جنازګاه سره چا چاردیوالي نشته ما خدای شته چې فریدالله خان ته مو ویلي او نورو صوبایي حکومت هغیم کتلې دی هغیم ورته دغه کړی دی خو اس قسمه او ټکرم لوی دی دغه لا رو ته رو خرابیږي زمونږ نو ما دی ناظم صاحب ته ویل چې ناظم صاحب ان شاء الله که خیر که خدای پاک دا فنډونه دغه کو نو ډومبی به پکې د دې جنازګو د دې سیړوال دا کار کوو چې دا پکې وشي دا لارې نورم راته خرابیږي او جی فنډونه او بدل ته د صوبایي حکومت فنډونه ورکوي نه ډیره مهرباني ساسو ډیره ډیره مننه ناصر جمال صاحب چې تاسو له موږ تاسو موږ له قیمتي وخت او ویستو دلته موږ سره راغی ډیره مهرباني مننه